والا خلک دي نو هغوی دا هم وایي چې دې ټایم کې جماعت اسلامي ته اشاره میلاو شوې ده. اصل کې په اشاره باندې د اجتماع روانه ده. د اجتماعاتو څه تاریخ دی؟ ملک خو ظاهره ده چې هغه خلک هم په خپل ان باندې ټیک سوچ کوي، ځکه چې زمونږ په ملک کې چې کم یو څیز راغلی دی نو هغه پراکسي ده. او دا زمونږ په دستور کې دی چې موږ به دا اجتماع کوو. دا د مودودي صاحب په زمانه کې، بیا د میاں طوفیل محمد صاحب په زمانه کې، بیا د منور حسن صاحب په زمانه کې، د قاضي حسین احمد صاحب په زمانه کې، هر زمونږ امیر او هر زمونږ داسې 10 کاله پس، 8 کاله پس، 3 کاله پس، بلکې په دې جماعت اسلامي باندې د جرنیلانو پابندي لګولې وه. کنه تاسو ته به پته وي سپریم کورټ هغه غیر قانوني. ګرانو کتونکو زم تفهیم او ما سره زما ملګری فضل نبی سینیئر صحافي د روخار هغه هم موجود دی. مونږ د جماعت اسلامي پاکستان اجتماعیام چې دې ټایم کې مینار پاکستان کې روانه ده هغې کې موجود وو. دلته د ضلع پېښور نوشهره د دې سټالونو کې موجود نو حافظ اشمت صاحب او شهراز خان صاحب، دلته کې مولانا سمیع الرحمن صاحب، مولانا ګلبادر صاحب دې میلاو شو. نو ما ویمې چې دای سره به هم خبرې وکړو اجتماع حوالې سره. او که ووایو نو دې ټایم کې پرون د جمعې مون نه پس دا اجتماعیام دا روانه ده او سبا د ماسپښین مون نه پس به دا اجتماعیام ختمیږي. د اندازې مطابق دلته چې جماعت اسلامي کم اعداد و شمار و توقع نو ښکاري داسې چې د هغې نه تعداد زیات شوی دی. ځکه چې مونږ ګورو د بادشاهي مسجد، شاهي قله او د مینار پاکستان نه غیر چاپیره د پنډالونه دي. یو لوی وسیع و عریض جلسهګاه هغه موجوده ده. د ښځو دپاره پکې بیا قیامګاه دي او سټالونه دي. تاسو ته به دلته کې مونږ د دې جلکیانې ښایو. خو ټولو نه مخکې زه د مشرانو سره به خبره کوم. څه به وایي دي تاسو دلته کې عوامو کې موجود یئ، د جماعت اسلامي قیادت هم یئ، قیادت هم کوئ او د اجتماعیام حوالې سره به څه وایي؟ الله هم خلره ډېره مننه، ډېره مهرباني، ځکه چې تاسو صحافیان یئ نو تاسو ښه اندازه لګولی شئ. په یو ملک کې چې یو نظام جوړیږي نو د دنیا قانون دا دی چې دا د خلکو د مرضۍ مطابق وي. دا زموږ په ملک کې چې کوم نظام دی نو دا نه د خلکو د مرضا مطابق دی او نه د آیین او د قانون مطابق دی. دا اجتماع بنیادي طور د دغه نظام د بدلیدو یو سیګنل دی چې خلک مونږ راجمع کوو او په دې دومره لوی تعداد کې چې دا تاسو وکړه چې زمونږ هغه وې زمونږ مشر وې کوم چې زمونږ د جماعت اسلامي امیر دی چې هغه یو قسم له چیلنج په تور وې چې دا تنظیم حکومت هم نشي کولی. د حکومتونو په سطح هم د دومره لوی تعداد د خلکو د قیام او د طعام او د رارسولو او دلته د پاتې کېدو تنظیم د حکومت په وس کې نه. د دې مطلب دا دی چې داسې یو ارګنایزیشن په دې ملک کې شته چې هغې ته د ملک نظام حوالې شي نو به په ښه طریقه وچلي. دا تقریبا د 75-80 سال نه په دې ملک کې یو لوبه جوړه ده، د ایلیټ لوبه ده. جاگیردار، سرمایدار، بیروکریټ، جرنیلان، ججان دې ټول یو کلب جوړ کړی دی او بس چې کومې خوښي یو هغه رابره کوي او چې کومې نه خوښ هغه ښکته کوي. د دې نظام د بدلولو دپاره دا د خلکو د تعداد د ښوولو یو هغه دی چې د دنیا ته وښوی شي چې د پاکستان دومره عوام دي، دا پکې یو ارګنایز تنظیم دی او د دې سره دومره خلک دي په دې ملک کې چې هغه دا نظام بدلول غواړي او دا د قرآن و سنت مطابق، دا د خلکو د مرضا او د منشا مطابق، دا د آیین او د قانون مطابق شي زموږ به ژوند په ارام شي. زبردسته خبره مو که دا دې کې شک نشته، انتظام هم ټیک دی، هر څه صحیح دي او تنقید والا خلک دي نو هغوی دا هم وایي چې دې ټایم کې جماعت اسلامي ته اشاره میلاو شوې ده. اصل کې په اشاره باندې د اجتماع روانه ده. د اجتماعاتو څه تاریخ دی؟ ملک خو ظاهره دی چې هغه خلک هم په خپل ان باندې ټیک سوچ کوي، ځکه چې زمونږ په ملک کې چې کم یو څیز راغلی دی نو هغه پراکسي ده. که پیپل پارټي هم پراکسي وه، بټو په 68 کې راغی او په 70 کې حکومت میلاو شو. بالکل یعنی د 3 کالو په جدوجهد باندې ته یو سړي ته د ملک نظام ورکړ او ملک ورله نیم کو دغه دپاره د بټو دپاره. ټیک شو، د هغې نه پس مارشل لا راغله، په بټو پسې مارشل لا راغله، هغه هم د جرنیلانو کلب و، هغې حکومت جوړ کړی د هغې او هغې خلکو ته دا یو هغه ورکړه چې به روس راغی او که مونږ فرض که مونږ سره دا قوم ملګرتیا ونه کړي نو دا روس راځي او خبره هم ټیک وه او بیا یې وایي چې زه اسلامي نظام راولم. دا ټول خلکو وایي چې بس ټیک ده 10 کاله هغه په دې باندې وخوړه. د هغه نه پس چې په جاز کې والوته نو د هغې نه پس بیا پراکسي وه. هغه د کاکړ وحیدالله کاکړ او که څه نوم یې نه څه شی وحید کاکړ نو وحید کاکړ او زمونږ صدر چې غلام اسحاق خان هغه یو شی جوړ کړی. ټیک شو او د 88 نه پس به بیا مسلسل حکومتونه بدلېدل، به کور کې بدن نه بدلول را بدلول په دفترو کې دننه. د هغې نه پس مشرف راغی صاحب، مشرف هم چې کېناستو 10 کاله او 9 کاله هغه هم تېر کړه. اوس چې بیا ورپسې په هغه پسې عمران خان راغو، دا ځان له یو پراکسي وه. عمران خان هم هغې جوړ کو، داسې یو سړی چې هغه لکه ټول عمر هغه تېر کړی دی، داسې چې هغه خپل پټۍ هم نه د هغه وایي زه داسې ومه. اوس چې 22 ساله جدوجهد او 26 ساله جدوجهد نه پس هغه ملک له ویژن نه ورکو، نه هغه عوامو کې ازادي پیدا کوله، نه هغه ابسلوټلی ناټ وی، خو چې د حکومت نه ښکته شو نو بس وایي هغه هیرو دی.
ځکه چې هغه نظام بدلی هغه کوي دا ابسولوټلی ناټ وایي هغه خلکو له 50 لکه کورونه جوړوي 1 کروڑ نوکري او د مدینې ریاست قایموي لکه په صحیح قایموي اشارې دا خبره مو نه کوم اشاره زه وایم چې د په دې اشارو د نظامونه د حکومتونه بدل شوي دي نظام همغه دی نو د دې وجې نه خلک خبره کوي نو د خپلان مطابق ټیک کوي هغه وایي چې ګنیم دا به هم دسي او جماعت اسلامي داسې نه ده لکه دا مطلب آئین کې دستور کې د دې ذکر شته چې د مخامخا کېږي او دا زموږ په دستور کې دي چې موږ به دا اجتماع کوو دا د مودودي صاحب په زمانه کې بیا د میاتو فیل محمد صاحب په زمانه کې بیا د منور حسن صاحب په زمانه کې د قاضي حسین احمد صاحب په زمانه کې هر زمونږ امیر او هر زمونږ د 10 کاله پس 8 کاله پس 3 کاله پس بلکې په دې جماعت اسلامي باندې د جنرالانو پابندي لګولې وکنه تاسو ته پته یې سپریم کورټ هغه غیر قانوني کړه مولانا مودودي ته 500 سزا وروله چې دا سیس موږ ختم کو دا یو دسی یو فیکټر دی چې د دې ته دا توقع کیږي چې دا د نظام بدلولی شي نو چې کوم خلک په نظام قابض دي هغه دې ته نه پریدي خلک نه پریدي